خپل مخونه پټ کی مخونه پټ کی شد مخونه پټ کی نور پروا نه کی مخونه پټ کی بس ازو راسه تم دل دارا ولا دا کشنی راول کشنی راول دا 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 یو سنجلی سپات واغه دادا سید لاس کراکو لاس کم لاسد السلام علیکم قدر منو زدا شپرو شیدان د نیو کلی دا د پلین باندې شخص دی او دا یو بچی پاتسو د دی دا یو خور پات دا خور دا دی په قبر ځای دا دی په قبر ځای او ابل زوی څنګه زالیم ته پس زا ورکه وځي ما چې پرې کو نه نه مور زالیم ته پته زا ورکه پد ورکو مو زه ورکو نو در سره وای دی ور راکه تا یو راکه وفلار به ورور اوه کی چا زی چا ته پرې کو اوه کی چا راګي زو را مور ته څه زا نه پرې دا چیغه خاورې دا چیغه خاورې د پښتانه مشران د دې قام مشران سپینږي او هغه چې واک اختیار لري دا درغ به څوک اوري د دې ظلم د دې وحشت مخه به څوک نیسي څوک شته چې دغه خلکو دا چیغه بخارې واوري او په موږ پښتنو کې انسانیت په پښتنو کې انسانیت لمنځه تللی دی کرامت لمنځه تللی دی زموږ مشران د واک اختیار مالکان چې دا قوم سرپرستی کوي سربرایي کوي د دو سما زما سوال دی چې دا څو واقعې به موږ ونو داسې به تر څو جنازې موږ پورته کوو الله اکبر پروانه کې کار به پلړو ډېر پښتانه به په دې تراس کې سي جماله دا د زموږ خوندې مندې ولې ښکار کړې د دې درد به څوک اوري چې د دې چیغې بغارې تاسو وانه اوري د دې ژړا وانه اوري تاسو کو انسانیت نهسته تاسو څوک نه محسوسوئ نن زه له مجبورې یم دغه خوندې ښکار کوم دا زما ورور خوندې دي دا زموږ بچیانې دي خو لیکن درد یې تاسو نه محسوسوئ تاس سیاس فرونان یاس په تاس کې هغه انسانیت مسلمانی نسته د وخت د خلیفګانو د وخت د ولیانو په تاس کې هیڅ شی نسته د وخت خلیفه حضرت عمر صاحب په نیمه شپه په کوڅو کې ګرځېدی د مدینه منورې هر کور ته به غوږ نیولی و چې دلته خو یو مشکل مصیبت نه وي نو یو ورځ د غوږ یو ورځ د ولیدل چې یو څراغ بلیږي څراغ ته چې ورلی نو هلته یو ښځه په اولاد نا جوړوله نو بیا یې خپله کور ودانه ورته راوسته دغه ښځې مسله مشکل حل کړي زموږ هغه دعوېداره چې دوی وایي چې موږ
د دین وارثان یو دغه کردار چیر دی دغه انسانیت چیر دی زموږ د مشرانو د پښتنو انسانیت چیر دی د چوکۍ د خواندانو چې زموږ زوی نوم ناخمو ماته ډېر زه ډېر جذباتي یمه خو بیا هم ضبط کومه د چا زړه به ازار سي خو لیکن موږ ټول ځوانان به راوځو موږ ټول پښتانه به راوځو موږ به د دغه د خوندو د درد دوا جوړیږو موږ به د ظلم د وحشت خلاف درېږو له موږ سره بله لاره نشته موږ لاوارثه قوم یو لاوارثه یو زوی څنګه ته څنګه زوی لاس څنګه د لاس راکاره کا ماما لاس څنګه ده اوس خوشې ها خوشېږي نه څوک دی ا دې ا تو ګور ا تو ګور ها څوک دی ا دې څوک دی ا دې ها ګور تا له وځ دا ټول زاړې ما زاړې سي نه ګور دا ټول زاړې دیم خو بدې ګور مردم خو بدې دا ورونه دیم خو بدې بابا هم خو بدې مړه زړه مزړه کا دسې مزړه کا کا دا مزړه سینا مزړه مزړه سینا بس